أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وصل عليه. أطاوية وإن كان أصحاب الأيكة وإن كان أطاك أصحاب الأيكة ملغري أيكا كم زيكي غني وني وي كم زيكي سوي دير غني وني وي موت جنگل وي يو كو جنگل وي يو جنگل وي نو زنگل خو دير لوشي ده جنگل أس دير شي وني وي صحيح نو زرخيز على قوا سوشي أرغندابو صحيح. نو دا وادي شعيب دا هتشي دا وادي شعيب دا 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 دريائي اردن پا مشرقی سائد بانه دا دريائي اردن پا مشرقی سائد بانه دا اسم مشروع دا پا وادي شعيب بانه ادا وادي لوت سره لگه دلی دا نو وادي لوت خو آغی عذاب والی دا چه دا کم عذاب دا وجه نا التا دسکو او بمیلالی گی نا پا کشین دک زربونی گی او وادي شعيب دا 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 رخیزن کرا دا حقا وحنا او دا غلطا دا دوی دی وادی کی یو مشهور دا اوبوس کلو کوئیو آغت بیر مدین وی سوئی ورطا بیر مدین دا مدین کوئی وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ أَتَاكِ اكْثَرُوا مَلْقَرِ دَاغَوْنُ دَ جَنْغَرَ لَظَالِمِ يَقِينًا ظَالِمًا دا قوم شعيب دی فانتقمنا منهم لمنت انتقام واغست فانتقمنا منهم الله تعالى وي زمان دير تكذيب كله ما تم بدل واغستا او ده خدای انتقام ده زور ور سلی انتقام خوب ده صحيح شو زور ور سلی کلپ بدل غستورا شی اخو بیا بیس و چوتو خلا صحيح صحيح فانتقمنا منهم لمنت انتقام واغست وإنهما اتاكي فردا دوارا لبی امام مبین یقینا فلو شارا بان پرت جی تا شارا وای لو سڑک تسو وای لو شارا لو سڑک چی فری وے یا ہائی وے شارا وای ہوتا صحیح امام ورت ردی وے جی وے چ اغا سڑے لیڈ کئی دیر زیات خار نہ تا صحیح 99 تال سر دے خار نہ تے ندا 99 دام امام دے 99 سے دام امام دے صحیح او مبین ورتا ہوئے چھ دا کرسٹل کلیر امام دے دکا ہر دا سائن لگے دلے دے صحیح تا تخیدہ فلانے شہر دے تا فلانے شہر دے تا فلانے شہر دے اللہ تعالیٰ فرمائی چھ دا دوارا ویلی سری دا پا امام مبین بانی فریوے بار اوزن کو فریوے بانی دی تا فریوے لئی سرکی دی فریوے وادی لوت او وادی شعیب سرکی دی وَإِنَّهُمَا أَتَاكِ فَرَدَا دُوَالَا لَبِ إِمَامِ مُبِينَ فَكْلِيَرْ أَوَّازِ فْرِيوَي بَانِ دِي وَلَقَدْ كَذَّبَا أَتَاكِ فَرَ تَجْزِبْ كَرِهُ أَصْحَابُ الْحِجْرِ مَلْگَرُ دَ حِجَرْ نَ حِجَرْ دَ وَيْلِ نُمْ دِي حِجَرْ دَسَ نُمْ دِي دَ وَادِ نُمْ دِي دَ وَيْلِ نُمْ دِي او دَا قومِ سَمُود دِي دَا سُوكْتِ سَمُودِيَانِ وَلَقَدْ كَذَّبَا أَتَاكِ فَرَ تَقْذِبْ كَرِهُ أَصْحَابُ الْحِجْرِ ملگرد وادی حجر المرسلین دا پیغمبران نوز دا وادی حجر چی دا دیکھو گورا دا دا مدینی منورینا تبک ترت چیزی نو پا دیلا رکی دا وادی شروع کی گی وادی حجر پا دیلا رکی شروع کی گی صحیح شو وَلَقَدْ كَذَّبَا أَتَاكِ فَرَ تَقْذِبْ كَرِهُ أَصْحَابُ الْحِجْرِ ملگرد حجر دوادی حجر المرسلین دا پیغمبران وآتینا و آیاتنا ورکلیو مندوی تا آیاتنا نشانی اخبلے نو آیاتنا نمبر ون رولز سا رولز نمبر دو ایویڈنس او نمبر تی معجزات نو دنور و معجزات سر سر یو آغا وشوا چی دنو میاش تو بلار با دیو لوی راک نا پیدا شوا سنا پیدا شوا یو لوی ڈبر آوا انو دے قوم تا قاضاو کلد صالح علیہ السلام نا وی مون بتا علا پیغمبرو منو کد دے ڈبر نا دے مون لیو بلار با ہوشا پیدا کرا نو آغا اللہ تعالیٰ ناو غستل نو چی وی غستل نو بلار با ہوشا پیدا شوا او صرف پیدا نشوا لنگم شوا او لنگ نشوا
بلکې دغه ټول قام چې وو د یوې اوښې پای د ټول قام لپاره کافي وي، د زرګونو خلکو لپاره دا شیدې کافي وي. خو ابتلا پیدا وه، څه شی ابتلا او تست پیدا و چې دغلته د دوی د اوبو څښلو صرف یو کو یو د ټولو خلکو لپاره، او د هغې ډېرې وافره اوبه چې ټول قوم دپاره به کافي کېدې. اوس چې دوی د پیغمبر نه معجزه وغوښته چې د دې تیګې نه یا د ډبرې نه راله پلار به اوښه پیدا کړه، او هغه پیدا شوه او بچی هم ورکړ، نو الله تعالی وی اوس یو ورځ به دی شدیس کی یو ورځ به اوبه څښي. چې په کومه ورځ باندې دی شدیس کی نو په هغه ورځ باندې دا اوبه به د اوښه څښي. صحیح شوه. نو دی په یخنۍ کې ښه مزې اغوستې، شیدې ګرمې کا، چای پکې پخه کا، صحیح شوه، شلمبې پې جوړې کا، صحیح. خو چې ګرمي کله شروع شوه او کومه ورځ د اوښې وه او دی شیدې وڅښلې، نو د اوښې شوه دی خو اصلا ډېرې ګرمي وي او وه هم ګرمي، دوی تندې واغستل، نو کوی دی را منډه کړه، نو د کوی اوبه خو اوښې څښلې وي ټولې. ځکه بل ځای الله تعالی آیت کې فرمایي چې لها شربن ولکم شرب یوم معلوم، چې د تاسو لپاره یو ورځ نمبر د اوبو دی، د دې اوښې لپاره بل ورځ نمبر د اوبو دی، یو ورځ به اوبه تاسو کوي. بل ځای آیت کې لها شربن ولکم شرب یوم معلوم، نو دی دا اوښه په کومه مصیبت جوړ شي د تندې هلاکیږو، څه کیږو د تندې هلاکیږو، نو وې څوک به د دې اوښې نه مونږ خلاص کړي چې دا اوښه مړه کړي. هر یو سړی یېرېده چې د معجزې اوښه ده، د اوښې د خېټې نه خو نه ده پیدا شوې، د ډبرې نه پیدا شوې ده، که ټچ مو کړه پته نشته چې څه عذاب به راځي. صحیح. نو یو سړی پکې راپاڅېده، د هغه نامه و قدار ابن صالح، قدار غټ کافر، قندهار والا کافر، کم کافر، کابل والا سره نه، قندهار والا. مونږ پاکستان کې چې قاف فرق کوو، مونږ و دا قندهار والا کاف دی، دا کابل والا کاف دی. دا رانه د حی او د خی چې فرق کوو، مونږ و دا خر والا خی دا حلوا والا حی دا. صحیح. مونږ و حی حلوا والا او خی خر والا. صحیح. نو دغه څنګه وو چې دوه ټکو والا کاف لیکو، نو مونږ و کاف قندهار والا او کاف کابل والا، دا څه کاف چې دا کابل والا او دا څه کاف چې دا قندا کابل والا کړی جنس بدل شي. دا خو اوس دنیا کې جنس جنسونه بدلېږي. صحیح شو. هغه د مقبوضه کشمیر یو مخکېنی وزیر اعلی او د شیخ عبدالله زوی فاروق عبدالله، ډاکټر فاروق عبدالله، دا ډاکټر فاروق عبدالله د حکمرانان په چي وي خو ماحول ته ګوري چې دې ماحول کې څنګه خبره کول پکار دي. نو هغه چېرته د ښځو په کانفرنس کې خبره کوله، نو هغه وایي ښځو سره زما دومره ډېره مینه ده چې که زه هندو وی خو بیا زه مسلمان یم، په دغه یقین نه ساتم، کنی وایي که زه هندو وی او په دویم جنم مې یقین ساتلی، نو ما به الله تعالی نه سوال کړی چې ما به دویم جنم کې ښځه پیدا کړې. صحیح. زما ښځې دومره خوښې دي. صحیح. نو بیا دا زمونږ پر پاکستان کې یو اخبار دی، دا مزاح ډېر لیکي، هغه ته وایي نوای وخت. نو هغه نوای وخت اخبار مزاح لیکلو، بیا مونږ ورته مفت مشوره ورکړو چې اوس په ټیکنالوجي او ساینس ډېر ډېره ترقی کړې ده، اوس کو جنس بدلېږي، هیڅ ګران کار نه دی. صحیح. نو د جنس ته تبدیلی آپریشن او سرجری عملیات دا که یو کړل، نو جنس به بدل شي، دا تمنا به پوره شي. او یو بل مشر ورته هم مفت ورکو، هغه و خو واجپای وزیر اعظم د انډیا، وی هغه لا تر اوسه غیر شادي شده دی. واتنا آیاتنا ورکیم دویت آیاتنا ایویڈنس پل، آیاتنا احکام پل، آیاتنا معجزات پل، فکانو و دوی قنا داغینا مغنزینا مختاون کی وکانو او و دوی یلحتونا. نو دی خواه گورا، یو خود دیگینگ، یو دی دیگینگ، نو آغا خورا از مکه چی شده دیگی نو دیگینگ وی، یو دا کانا چی دیگی نو دی تا کروینگ وی، سی یو آر وی آئی این جی کروینگ، یو نو ٹایم سنگ، نو دا نحط چیزی دا کروینگ دی. صحیح. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ الْجِبَالَ او دوی ينحتون الجبال چکنستل بے غرونا، ينحتونا کنستل بے من الجبال پغرونو کے بیوتن فورونا آمینینا، پا دے حالت کے چدیر پا امن پاتے کے دن کی وغے کے. نوز دوی دغا تحذیب کدے ہوکا تو زخو دغا حجر تنیم ورگلے، وہ دغا تحذیب خور دے دا اردن ترلا کے پورے دغا سویلیزیشن سے
دا تر دون پر خور دی ولوی علاقه ده نو ما یو وه سکه تل ده هغه ته پیټ را ایت سم پیټ را وای ور تل مشهور ده نه هغه پیټ را ته کلاړ عقب باندې حیران شي چې او الله دا کم قسم انسانانو یو یو بلډینګ لکه زمون دا مسجد کې سره یو سوشل حالا غری دنه کنسته ده نو دور دور بلډینګونه کې جوړ کړی صحیح او داغه چې کم پلس جوړ کړی دي او پاغي باندې کم دښونه گا کړی اگر کانو کی چکم نقش نگار کرے دے ورطا با حیران شی بیا چکم بیڈونا جوڑ کری کانو کمی کرسی جوڑ کری دا کانو کمی ٹیبل جوڑ کری یہ نگا نا چک کانی نے ٹیبل جوڑ کری چکتے ہی سیرے نا نا ام دا غری کنست دے اگر ٹیبل کرے دے او دا غری کنست دے داگی نے چیئر جوڑ کرے دے او بیا تیئیٹر ہی چو گوری دا پیٹ رکی دا دی دا مجلس تیئیٹر ہی چو گوری چکم زائی بے یعنی موسیقی کولا یا بے اجتماع کولا یا رسی کول سلور شپق سوا ات سوا یو یو یعنی سلور سلور قطار د سلو سلو کو سو ادا بالکل دا سر تیئیٹر پر شکن کی صحیح او پا یو یو تیئیٹر کی پینزہ ذرا و شپق ذرا کرسائی دی او دانا جی دا کرسائی ہے کہ پنگوڑ کی دیکھی نم دا غر ایک نظر کرسائی کرے گے صحیح او بیا پا کرسو چی کم نقشو نگا کرے گے چی یو بیو کرسائی بسور اٹھائے مغستائی بیا آغا زمانہ کی کبورا ما نور څنګه سره نو خدا سي او تام را خپل په تام کې کول چې ما لیک فرق پکې معلوم کوم د هغه زمانه په انداز باندې د ملي میټر فرق پکې نشي معلوم مړ کوم ځای چې ګینه دا کوم سره د بل نه ملي میټر سی واده خبره دین کړه او دا سي هغه لاین کې فرق نشي پیدا کول د هر قبیلې لپاره ځان لا خپل لاین نه دی دا هر قبیلې لپاره او په دا قبیلې مخه ته یو غټه کورسای ده هغه د ګرامن په شکل باندې او باندې به د قبیلی چیف کې ناست صحیح او بیا داسې ډېر ویلي ده کنه نو دا غر دی دا یې سر دا تھیټر دی او د دې ویلي دغه بل غر چې دی هغه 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 ډایس دی هغه سټیج دی صحیح نو هغه سټیج باندې بیا کورسای لګېدلې دي هلته چې اواز وکړي هغه ایکو داسې روانه چې دا ټول زرګونه خلک هغه اواز اوري حیران به شو ورته بیا اوی پداغر کی یعنی لکه دغه مزنین دا شیشه وګوره دا ګلاس دې ګلاس سره یعنی واټر چینل لګولې هغه کی دغه په نیمه کې واټر چینل لګولې او دې کې به اوپر روانه وي د یو ورن به روانه کړي بل ورته رسولې اپ دې ډېر ټول کورونو مخې ته صحیح جاری وو سکل لري کنه ولې اته ټول واشنگټن کې خبر تا دا په یاد ټن کې سټي اف سټون بیا په هغه کې به خو ګور د لکه مثلا د دغه رینج نه هغه دغه ته وبوتلې دي او چیک کړل صحیح نو دا میس کې ویلي نه میس کې ویلي اغل ته ظاهر علی دم چې دا پلر به چتن را وڑی د سٹون دا دایلا ګولې دي خدا غیم سیم کار نشته دا غیم سیم کار وینا دای سټکړی په داسې اندازو چې په دې ویلي کې ځای په ځای باندې غوټه کې تیږي ولاړې وي یعنی واړو واړو غرونه ولاړو نو هغه واړو واړو غرونه چې پیرنه کټکړی دي نو خو به ترين پلر دی جوړ کړی دی یو یو پلر کم از کم اتیا سل فوټه دی صحیح او دا غیب پاسه هم بیا غر کټکړی دی نو چینل دې په وګو صحیح نو دې غرنه اوپر روانه دي په دې پلرو د پاسه کوم چینل دی اړې باندې یو هغه ده کوي سره صالح علیه السلام فاخذت مصيحته انس دویلا صيحته چغد جبريل مصبحين قد وقت چری سبا کوم کی یعنی سبا وخت فما اغنا غنو دفن کرشن دوینا ما کانو یکسبون آغا مل چکم دوی کولو وما خلقنا السماوات نو پیدا کنی منگا اسمانو نازم کا وما بینو با چنیزد دیدوالو کی دیلا بالحق مگر دیدوار حق دفارا و این نساتا تاکی سر قیمت لآتیتن یتینا راتن کے دے فصفح صفح الجمیل
فاصفح الصفح الجميل تمخوانا واد خلقنا بخا طریقہ باندے کم خلق چی ایروگنٹ تھی پیغمبر تا اللہ تعالیٰ فرمائی چاہی سر ازان میں انوال کوا کم خلق چی ایروگنٹ تھی نحی تا بسکے گا اما بس دا سب پنرمائی تیزان لا تعلق کا پنرمائی تیزان لیکن سڑے چی خد دوست لا سزا والکی to be indifferent آفے صحیح یعنی خب پوک دوستی بھی صحیح لکا فرید خان اس فرید خان تا جمعون دے خب گئے اظہار کرو چیر اس طاقت سے خبر بانے من خفیو نوچی فرید خان راشی سلام علیکم ہمون ورزیاد توجہ ورنہو وعلیکم السلام فرید خان اختی حالانکہ میں شکور سرا مزائے کرو چی فرید خان سنگا تا کاروبار بخیر خلاص سنگا سب ہوئی خوشی دونا توجہ ورنکڑا نو دے میسیج واخلی چی سمسا لشتا نو دے توائی الصفح الجمیل کائنڈلی مخ کر دول سنگا پا کائن طریقے بانے مخ نو پیغمبر تا اللہ تعالیٰ فرمائی چی ایروگین خلق سر بزان پا بحث کے نہیں واقعے زکر ایروگین سر پا خبر پوئی گی نا کو دخلت ہوئی نو دخلت ہوئی پا خبر نا نا غصر بداس دا سے معاملہ کے لیکن سر ایز دوست نا چی پا نرمائی گو لزان یو سائٹ تکی نو دا ایروگین سر ایز دا سے پا نرمائی گو زکر غصر سطیہ تو لیونی بیا پا نرمائی تو لاتا جائی صحیح نا غصر بدا سے کائن لی مخ یو طرف دیتا اصف حل جمیل بھائی ارے دی وجہ ماتا استویل چھ اخلاقیات سلور پلر لری اخلاقیات یا سلور برانچز لری یا سلور شعبی لری اول عدل یا سوشل جسٹس سشے سماجی عدالت سماجی انصاف نو سماجی انصاف چھوی پدی کی نو حکمران تتللوی نو اتارٹی تتللوی نو کورٹ تتللوی سماجی انصاف دا ہر انسان پلہ ذمہ داری دا سماجی انصاف دا ہر انسان پلہ ذمہ داری دا چلے چار سر رائٹ دے اگر دی پرائی گو مانا گنا صحیح دا ہر انسان دا انسانیت تقاضا دا سماجی انصاف تیرے سوال دا سماجی انصاف دا پر رسول کا دارت دے نزی ہر انسان پر پلہ ذمہ دار دے چیئے انصاف صحیح دوین احسان چه انسانانو سرا یا دا اللہ مخلوق سرا ڈیپینڈ احسان بکے ور سرا نو دا سماجی انصاف او دا احسان کو میس کی فرق دا دا چه سماجی انصاف متعلقہ سڑی تا دا غا حق ورکو لی متعلقہ سڑی تا دا غا حق ورکو حق دا غا دے تیتنا غصب کینا ورکے دے سماجی انصاف صحیح او احسان یو سڑی تا دختل زان نسشے ورکول دی لیکن سے پلاخان سے کلا کلا خطا شیو کوئی تاسو نوڑا رہا تراشے صحیح ناغا سماجی انصاف نے لیکن احسان دے حاضر ہے اگا احسان دے درین اگر تو ہوئی عصر عین فی واو عفا معافی نو عفا داد چا دا بدائی پس منظر کی آغا چا تکی گی چا پا عفا کوئی گی چی پس کوئی گی پا عفا بانی کوئی گی یعنی سب زمیر بھی نو کدیو سڑی زمیر نہیں اکا تاڑتا معاف کرنو اخو دائی لکا خرچ نہیں معاف کرنو نو خرچ معاف کرنو تا سے احساس کی صحیح او کم چی انسان بھی انسانی زمیر بھی تا سر جاتے ہو کتاو پیچھو او نو پرام خوب دنیا تا پکی دیرہ دی صحیح بس اغلا دقا سزا کافی دا ناچلے معاف کو ناچلے معاف کو دقا سزا والا کافی دا اغلا تر عمر بس زان خطا غلام گنی سکا دا کردار سرے دا اغلا سبیلی اشتا ساخدار اشتا ساخلاک اشتا صحیح ناغا حیات غریب بطور اش پسوز کے چی مادی فرید خان سر سکلی دقو ریلو جی سڑی تو مزا دقا سر پچون مر کر منگو بیا پختو چی سوائی چی اغلا پجوان برکر زکر چه غزمی سڑی مانی چونگے لگے یعنی سڑی خوب نشک بولے صحیح یعنی داغی پتا ہے کہ فرید خان دا حیات نا بدلا واغستا نا داغی پیس نا اگر کوئی زمان بدلا آخلا صحیح اس حیات مثلا یعنی مثلا نا یعنی حقیقت دارے صحیح مثلا نو آئیو یعنی حقیقت دا چاہتا کردار مالک کا مین نو بس چاہتا معاف کر چنو حیات دا سڑی جوان کی دا سے خطاگار بلاشے کی اس مثلا نشتا اس مسئلہ نشتا صحیح ماں معاف کر صحیح اس دے میں لگی آئی ڈرائیوی چونکہ دے میں دے سوچ کی چیزی فرید خانہ اسے پچھوان مرتا اللہ لکھ رہا اللہ لکھ رہا
نو دیتا ہوئی عفا تیرے سوئے عفا او سلورم دا صفح دے دا فصفح الصفح الجمیل فصفح الصفح الجمیل سواد دا آیت تا اوبر تھی نبتشت آیت وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ ستاو سنے سبا کیر سکتا فشو آیت نمبر 85 فصفح الصفح الجميل ده صفح صاد في او حي ده يقول ده صفح لغوي معنى مخرج دي على دي وجه دي تم صفحه وهي لكن ابو يعرو صحيح دي تم صفحه وهي ده مخ ده كاسره دي تم سوي عربي كو صفحه وهي النبي الله تعالى فرمى صلى الله عليه وسلم كي ارجن سري سره دي معامله راشي فصفح الصفح الجميل ارغمنت شو ترما کرو کس جواب مور کرو بس مختدا سے والا نو کہا دے پر درایا بس کے مکو والا صحیح خبر دے کرا لا دا خوش اخلاقی دا تا سری خوش اخلاقی ممکن دا چہ یو سڑے می خبر دا سنے چہ دا ایروگنٹ نہ بتا والے کرا دو کی یعنی مثلا فار ایگزامپل فرید خان نئے سڑے دے اور اگلے دے یو ایروگنٹ سڑے راگے او ماتے السلام علیکم ماوی وعلیکم السلام جیو مسئلہ دا او ماتے مقدس سے والا ادے فراغ جیتانے ہوتا پوس کو حضرت میں روان ہوں بدی دروازہ ہوا تھا اس فرید خان کو نوے سڑے دے اب وہی داقا سے سر بد اخلاق سڑے دے وہی بنا سکے نا کہ وہ سڑی کے مسئلے تک پوس کو او اگا خواجی باری اگا واقع تے چا سڑے ایروگنٹ تے اگا بھی وقوف تے دخرز بھی لکے اور پر نیشتا صحیح قاضی سے جان سب زانہ غصر انوال کئی نا قاضی سے زانہ غصر اگا دے جاہل او ارگومنٹ سے ادے جاہل او ارگومنٹ کئی لہذا قاضی سے بھی پیجن کی واجباری تھی گئی لہذا انت دا اخلاقیات دا قاضام دارا دا قاضی سے کسو قرد دا پیغمبر تا اللہ تعالی فصفح الصفح الجمیل چا ابو جان سر بس ماد مخری ابو لحاظ سر بس ماد مخری اخو وقت زائد رہی بتا جب ترا خبر اکر مختیار آبا صحیح نمونگ ورتا ہو اگنورنٹ ارگنٹ اگنورنٹ یو خود اگنورنٹ اگنورنٹ بد سڑے میں دے اگنورنٹ کمانا رہا چھنا پویا دے مجھے آپ کو اتنا خواب ہو یا کہ یہ اگنورنٹ ایروگنٹ ہے اگر عذاب دے اگر سر بہنگوال کیے گی نا اگر زبی دے اگر پتنی نا کوئی عذاب ہو یا اگر دوئے دعوال رہی چھ زب نا بے غیم اس سفلا خانہ اس کوشی پر خبر ہے اردی وجہ برزہ قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ فرمائی وَإِذَا خَاتَبُهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا صحیح چھکر دا ایروگنٹ خلق آخی ایڈرس کئی مدیو پی سلام علیکم صحیح دانو سره نه لوګي هغه ورته خبر کې دی او السلام علیکم ګرانه زه کاغه ډیر ته چې وی یاره زما علم ستانه ډیر کم دي ته ما نه تاسو نه کوه ستا علم زیات دی ته ځان لپاره مثلا تقبل حلق ان ربک تا کی سر ربنا هو الخلاق العلیم دا الله تعالی پیدا کوون کې دی علم والا دی وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ تَكْثُرَ آتَيْنَاكَ اللہ تعالی چھو الخلاق العلیم دلتا دا علیم مانا دا ماہر کہ اللہ تعالی دیر ماہر پیدا کیوں گے دے چھے کم سڑے شکم شے پیدا کرے دے ناغا دا متعلقہ فنکشن دا پار پرفیکٹ دے لذان تولی کرے دلتے دو معنی دے یو معنی دا الخلاق العلیم چھے دا کم میدان دا پار کم شے پیدا کرے دے ناغا دا میدان دا پار پرفیکٹ شے دے میدان دا پار پرفیکٹ شے دے ذکر دا اللہ تعالیٰ ماہر پیدا کیوں کے لئے اور دا الخلاق العلیم دے مانا دا رہا چھ دا اللہ تعالیٰ پیدا کیوں کے دے وہ عالم دے تخبر مخلوق وان دے دا سمجھ دے چھ مثلا جاپان والا ٹویوٹا جو رکڑ گی پلکونوں سورا پلکون جو رکڑ کوئی ٹک دی جو رکڑ کوئی ٹک دی کچھ اس کم دے پر اڑون بانے گئی منڈا ہوئی اگا ٹویوٹا جاپان آکم رہے تا پتر چھ پلانے نمبر ٹویوٹا کم رہے خدا اللہ تعالیٰ مومن ادا سے ندا اللہ تعالیٰ ماں سے کم شے پیدا کر ماں کے رب پاؤ ہر سیکنڈ سیکنڈ مالی مجھے کم زہر مومنٹ گئی دی تو وہی الخ اللہ پر آئی اس کو مرد ہے کہ رال صحیح چیک بائی ریڈا صحیح آہ نوگیشن سسٹم باشن اِنَّ رَبَّكَ وَالْخَلَّاقُ الْغَلِيمُ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ اتا کس طرح منتالہ ترکے دے وہ پیغمبرہ سبحان وہ سبحان مانا وہ من المسانی مکررات وہ مکررات مکررات مانا ریپیٹیڈ مکررات مانا
ریپیٹڈ یعنی وہ آیاتوں میں درکڑی دی چیئے اگر ریپیٹڈ دی والقرآن العظیم اولو قرآن میں درکڑے دی نا ابن عباس سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی سبعا من المسانی پیغمبر نے اعتراف فرمائی چی دا سورة الفاتحہ دا سشدہ سورة الفاتحہ دا دی آیتنا بالاتفاق ودی دی آیتنا بالاتفاق ودی خو فرق دمر دی چی دی امام مالک او دی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنیز باندے بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت من الفاتحی بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت من الفاتحی او پا مذہب دی امام احمد و دی امام شافی بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت دی یعنی جلد سورت دی نو سوخ السنور والا امامان پا نیز باندے سورة فاتحہ وہ آیت دی خود دی امام احمد و دی امام شافی پا نیز بسم اللہ الرحمن الرحیم یو الحمدللہ رب العالمین دعا الرحمن الرحیم دری مالك يوم الدين صلو إياك نعبد وإياك نستعين فينزو اهدنا الصراط المستقيم شباق صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين داو خذ إمام مالك وخذ إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه بسم الله آياتنا سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين يو الرحمن الرحيم دعاء مالك يوم الدين دري إياك نعبد وإياك نستعين سلور اهدنا الصراط المستقيم تنزو صراط الذين انعمت عليهم فدي عليهم باني وقف دا آيات دي عليهم باني وقف دا آيات دا اشبان دا رضا وقف نشتا دا امام شافية دا امام احمد فنز باني صحيح او وقف تفنز دا امام مالك و دا امام ابو حنيفة يعني وقف يوم مارا دا صراط دا يو وقف مارا دا آيات دا وقف مارا دا صراط دا لطولو فنز دا وقف مارا دا صراط دټولو په ذری وجه البته په هغه صراط الذين انعمت عليهم باندې یو پنځو ولا لفظ نکړل دي ته ورته واپس در شفا ته سپېږي بنځه پېږي کولی کته دا پنځه دلیل ده دی چې وقف د تلاوت سره ټولو په نسبت باندې پکې شته وقف د تلاوت دټولو په ذری وجه قومه کله دا شی وو صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين او كانوا صراط الذين انعمت عليهم وفوق غير المغضوب عليهم ولا الضالين نقول ده وقف ده طول بنيز جائز ده سنور والي ما مانا بنيز باني جائز ده هو آية ده وقف ده تلاوت ده اك وقف ده آيات ده نو پنځه امام احمد او امام شافعي وقف د تلاوت ته او پنځه امام مالک او امام ابو حنیفه وقف د آیات ته نور دې وجه دا پنځه کلی کلی دي صحیح شو چې دا مسله پنځو کې دراش نو سو آیاتونه خو دې بل اتفاق قران ورته وي من المسانی ریپیټډ مکررات نو یو خدای چې ابن عباس فرمایي رضی الله تعالی عنہ چه دا واحد صورت ده چه پیغمبر علیہ السلام بانے دو واری نازل شوئے دی واحد صورت ده چه پیغمبر علیہ السلام تا جبریل دو واری راوڑے دی یو وار ده حجرت نمخ کی یو وار ده حجرت نرس کو یو وار ده حجرت نمخ کی یو وار ده حجرت نرس کو یو مانا ادارا دی وجہ وقت تری پیشت گئی دوائی مدار چه دا پا ہر مانزہ کے بار بار ریپیٹ کی گئی سبا میں دعوہ آیتنا پہر مانزے کے بار بار تلاوت کی گئی لیکن پہر رکعت کیوں آئی جدی وجنا پہیو کم دیر سنمونو سورة الفاتحہ کی یو نم دے سورة السبع المسانی تک یو نم دے سورة الفاتحہ بل نم دے سورة الحمد درہم نم دے سورة الدعا سرولم نم دے سورة السوال انزم نم دے سورة تعلیم والمسالہ شپاگم نمی سورة شفا اوم نمی سورة شافیہ اتم نمی سورة الکافیہ نہم نمی سورة اسرق والمسانی لسم نمی سورة صلاة ایو لسم نمی سورة القرآن العظیم ہم پتہ آیات یہ ذکر دے چدا قرآن عظیم ہوں نو قرآن عظیم اینے وے یو لکھا چدا دا قرآن کریم سمرائز دا ٹیکس لے سمری ندا سمرائز دا ٹیکس لے ذکر سمری نبیا قرآن ندے نا دا سمرائز ٹیکسٹ ہے
دیو یو تو قران کریم القران العظیم نو یو نو می سورہ القران العظیم ولقد اتینا کا تا کی سر درکریم تا تا سبعا من المثانی و آیاتنا مکررات القران العظیم القران العظیم لا تمدن عينيك لا تمدن عينيك تمال وستر جسبل الى ما اغشيت متانا بيج منغا انجويمنت ورکڑے پاگے بار ازواج من مختلف گروپوں دے دویتا ازواج معنی اصناف ازواج معنی اصناف اصناف معنی اقسام ولا تمدن عينيك اس پیغمبر تا اللہ تعالی وہی او زکسن چې مونږه پښتو کې وایو چې لوري وای ما تا ته زوري ته واورا نو پیغمبر تا اللہ تعالی وہی کوم ته ایتا سم واوري ښا تاسو واوري چې دې ته مپسخی گئی دې ته مزهیره گئی چې کاترانو سره د دنیا انټرټینمنت سم راځي ته ولا تمدن لا امار وت عینه کا سرګ خپل الهام نشتا متانا به چې مونږه انجویمنت ورکړي پاګې بار ازواج منه انواع د دویتا ولا تاذن غلی هم فکر من کېږي دوی باندې وقت ان معنا یې دارا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی وایي چې یو طرف ته خو بس مسلمانانی چې د کافرانو اموال ته او دنیوي انجویمنت ته وګوري لوی شی دی ورته لوی مال دی ورته صحیح او بل طرف ته اهل ایمان یا خصوصا پیغمبر د هغوی په نه ایمان راړو باندې پاتې باندې غمژن دی چې دا ګوره لیونی زامن دي ای بطول پا جہنم کی سوزی داولی ایمان دراوی صحیح ما اللہ تعالیٰ پیغمبر نے تسلی ورگئی چھے میں دی یو طرف تا گورا میں دی بل طرف تا تورا بلاور پسی خدای دی بے خوبا سی صحیح سکر پیغمبر نے سلام پسی کی کرمان دو یہ رضا خلق با جہنم پلار سی دا خلق با نتاس تا میں لطیفہ ویلے ہو کنا یو سڑے ہوئے سوکو یو سڑے ہوئے ناغو پردے غم کور ترانا دنیا کے دن دو سو غمونہ نینا چې پلار راځي د کار چې روانه شل غمونه په لار وګڼي نو کدا ټول په دې غمونه غړو واسه خو له ونه پشي خو ځوان به تیرې په ځان په سایډ ډېرېږي او چې څوک د چادرې په هیلپ کولی شي نو کوا چې نشي کولی بس ورته خدای ورته امداد وکړي صحیح نا غسړې ډېر فکرمندو نا چې به کور ته راغې د کار نه غریب سلس ته ما راغلو شزه به ورته روټای کې په نه غوي نه نه ولې نه خوري یاره شل لازم مې خپله زه دې ولې خپله یې غسړې فلا خان مې ولیدل په تکلیفو دا بندہ ټول خلق بخبل کار کوي ته سپر دی غمونه کور ته راوړل صحیح نو خدای ورته اخر وی دا ګور بدن دې داسې نری تار شکل دې راکته په دې نشه پر دې غمونه ک آینده دا تا پر دې غم کور ته راړ نو مال وچی دی راځي زنه پاتې کین دې کور ته دې کور نو بس دا وعده وکړه ویننه نو بس داسې دوه انتهایی قدم ماخله نو بل چې بیا کور کور ته راغې نو بیا ورته څه ډوډۍ شته په دغه دی وی یار نه خو ویولې بیا له څه غم نیدلې ویار د پلانټي دی خره لنګا شو خطه نه خره لنګا شو نو چې لنګا شو هو شانه خبره ده وینا نر خر راوړل نو چې نر خر راوړل لا یې فکرې وینا لکه نشته نو چې لکه نشته تا پرې څه غم دې به ما سره دا غم دې چې دې وسبا لوشي نو چې لوشي نو زبانې به بوج راوړي نو چې بوج راوړي نو دې په چر په نرم مزمه کې په خټو کې نه خطي نو چې خټو کې خر په نخلي نو یو کس د وګون نه ونیږي بلې لا کای نه ونیږي راوي باسي نو به زما هم چې کده اون خط نه راو باز بیا څنګه چې لا کای نه دا پر دې غم ته کو پر دې غم کو ته راوړو هي هغه وته ته پوښه کان به کوئی زړه لاړو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی چې بس تو رب بلا ور پسې دا پر دې خپل کور ته مراد تا ور ته پیغام ورته قبول کړه دې راغلا کنه قبل هو کی کا لا تمدل غینې کا مگر دو وسط خپلې الا ما اسه تا متانا چې مونږ انجویمنت ورکړې دا دې په ذریعہ باندې ازواج منو مختلف انواع د دویتا ولا تاذن علیہم ام فکر من کې پنی ما د دوی باندې ها سنکار سره وقفز جناحك تتفكا وزر خپل دا لفظي معنا ده تتیت کا کتا کا وزر پر یعنی نرمش کا رکا کائن شا سشا کائن شا
تکائن شلیل مومنی المومنانو تا وقل عدوی تاوا انی انا النذیر المبین تاکی فرز یرون کے ما النذیر المبین یرون کے مسکارا کما انزلنا لکا سنگ چمونگا نازل کردے غلال مقتصمین پا آغا تقسیم کونکو بانے اللذین آغا کسان جغل القرآن چی اغای گردونے دے قرآن عزین ٹکڑے ٹکڑے نو گردونے دے قرآن ٹکڑے ٹکڑے وی ہاں دا خبر خو زمونگم دا رواج دے دا دخلے خبرہ کی دیشی دا چی پیغمبر کم خبرہ کتاب دا دانے جڑا کری پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دا جی اللہ تعالی اور کوئی دا جی بدلی ولی زمان دی دے قران کی تقسیم سنو کرے چه در خدای خبر ادار پیغمبر خبر دار زمان کرے فوربک قسم دے پرب تا بانی لنسالنہم یقینا بسوال کون دوینا تپوس بو کون دوینا مغین دٹونا اما کانوا یعملون دا عمل چ بی کول فسدا بما تو مر فسدا سودا سواد دال ہیں دا اصلیت کی شیشہ کی ماتا کی شیشہ دے تو سودا ہوئی نو شیشہ کی ماتا شی دا بیا جوڑ نہ ہوئی شیشہ کی ماتا شی دا بیا جوڑ نہ ہوئی زمر غردہ شی مات شی بیا دا لباس پخندہ ناخلی پی بندنا شیشہ دا دومر ٹرانسپیرنٹ شی دے شی دا بیا جوڑ نہ ہوئی او کو جوڑ پکی راو لیم نو کرف پکی خکاری کرف پکی خکاری نو دے تو سودا ہوئی صحیح سا صدع ویور فصدع مانا تداس حق و باطل جدا کا مثل شیشی لائن چخکاری کا دیر گلو پیو لگے یا مغلائن اخکاری پیغمبر اللہ تعالیٰ فرمائی چلی حق و باطل مکسنگ بنے کے چلی اغفر کے ظاہر اخکاری فصدع بما تو مر تتبلیغ کا وقت میں بما تو مر پاغا طریقہ لگت تاتا حکم کوشی و آرز عن المشرکین ام خلوت مشرکانون سا مشرکانون ابو اس رضان مین بار کوا اِنَّاكَ فَيْنَاكَ تَاكِ سَرَمُنْ كَافِشِيُّ تَعْرَ پَارَ الْمُسْتَحْزِئِنَا دَاغِ اِسْتِحْزَاكَ وُلْكُنَا الَّذِينَ آغِ اِسْتِحْزَاكَ وُلْكِيَ جَعَدُونَ مَغَلَّائِ إِلَاهًا آخَرَ کیا غی کرزور دے اللہ تعالیٰ فرمابود بر فَصَوْفَ يَعْلَمُنَا ذَرْدَ چِدُوِي وَقُوِشِ لقد نعلم تاکہ سرمون کوئی گوانا کہ یزیق صدرو کا چی خبر دادا یزیق صدرو کا چی تنگی کی سینستا بما یکونونا پا خبری چی دئیے کئی لیکن دی خطاب پوری مسخری کئی دی قرآن تا دروغ وشتا سینرا تنگی کی دی بانی نمون تا پتا دا خطاب سکے فَصَبِّحْتَ تَصْبِحْ وَيَا بِحَمْدِ رَبِّكَ سَرَدَ حَمَدَ پَرْوَرْدِگَارْتَا وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ اتمر گرید صدیق امکو وَعَبُدْ رَبَّكَ بندگی کو دربتا حتی آیاتی اکل یقین تردے پورے چراشی تا تمر گو یقین مانا سا چراشی تا تمر دقا خبر ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تا غصری اکلا ورطراغے وے یا امیر المومنین او دو مومنانو بادشاہ انی احب الفتنہ زما فتنہ دے رکھو خدا و اکرہ الیقین ازما یقین او حق و رشتی اڈیر بنیشی و اصلی بعد العصر از صلات کو لما ذکرنا بعد او تو مر اللہ تعالیٰ نو جلات تاوی تو برشاہ تور راڑا تسرے لانو حضرت علی ورطہ بولی ادا لے وی دے وی زمان فتنہ خواہ خدا فتنہ خواہ شرک تاوی شرک چی رچا خواہ یا مشرکی دے مسلمان و مشرک شوئے لنے مرتد دے واجب القتل لے یوا اوی دے وی چی حق میں بدی شی یا یقینی خبرہ میں بدی شی نو قرآن یقین دے پیغمبر یقین دے دے خدای یوال یقین دے رضا بدی شی نو بیا کافر دے بیا اعلانو اوے دے وے چھ صلات کو نمازی کرنا بعد نمازی کرنا بعد وہ حرام دی نفل کول نو دے چھ کار کئی دے پیغمبر دے منی باوجود نو دے الاروم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تے دل کلامی محملا صحیحا دے دل خبر خطا ویلم کی دیشی وی ہر چھ دا خبر ادا چھ دے وے چھ زما فتنہ کو خلا نو یہ فتنہ سے زما کو خلا استام کو خلا اولاد تو قران فتنہ ویلی بھی انما اموالکم واولادکم فتنہ اگر زما کو خلا استام کو خلا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فلا سکتہ اوے ہر چی دے ویچی حق میں بدی شی ہے یقین میں بدی شی تو یقین قرآن مرگ تا ویلے دے وعبد ربکا حتی آیاتی اکل یقین بندگی دے پروردگار کا تر دے پوری چی مرگ دا تراشی مرگ تا اللہ تعالیٰ سوئے لی یقین ہے ورطا ویلے دے نئے مرگ تا فاق دے حضرت مرگ دینا فاق خوبی نہ دے نئے کہلے دے بدی شی دس نارو آکر
اوی هر چی دی وای چې صلات کو نمازی کرنا بعد نه صلات دی واده معنا مز نه دی صلات درود هم دی چې پیغمبر علیہ الصلات والسلام باندې درود وای د نمازی کرنا بعد نه خو ناروا نه دی خو ثواب کار دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ لا ابقانی الله فی ارض لست فیها یا علی علی خدای دې ما د مکه نه پاتې چې کوم ځای ته نه کې ما باندې اوس روح سره به اعلان کړو اوسه میرا سوره زایکا الحمدلله نو خلاصه سوره حجر چې دې قران هر څه واضح کړی دي او قیامت پر رب باندې به کافران ډیر حسرتونه د ایمان کوي پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته الله تعالی تسلی ورکړي چې دا قران مونږ نازل کړی دی مونږ یې د حفاظت ذمہ داری اغوستې ده تر دوی په مسخرو باندې دل برداشت کېږه ما دلائل د توحید په کائناتو کې واضح ښکاره دي دغه رنګ په پیدا کولو د انسان کې واضح ښکاره دي خو شیطان چې دغه انسانانو پلار د باغ نه راوستل دي دا انسانان بیا هم دغه مرګتیا کوي واقعات د پیغمبرانو چې دای د خپل قول پاخو قول نه پریښود او منکر قومی د عذاب شکار شو او آخر د صورت کې ظلم تنگ و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دین کار بکې تر مرګ پورې دغه چټی نشته اللهم رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه أجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم الذي ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وقنا عذابه النار وقنا عذاب النهار فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين اشتياق بسم الله